السلام علیکم دوستانو، نن به مونږ خبره کوو چې د کجوري صحیح ټایم کم دی او دا مونږ ته په کم ټایم کې فائدې را رسوي او داسې کم کجوري دي چې هغه مونږ او تاسو وخورو مونږ او تاسو ته نقصان هم را رسوي. نو دوستانو که تاسو وګورو د کجورو ډېر قسمونه دي او اکثر تر څومره هم چې قسمونه دي هغه زمونږ استاسو د فائدې دپاره دي، خو یو قسم داسې هم شته چې هغه مونږ او تاسو که استعمال کړو د هغې نه مونږ او تاسو ته نقصانات او بیماریانې هم لګیږي. نو دوستانو که تاسو وګورئ په مارکیټونو کې اکثر تر کجورې ملاویږي، خو هغه زمونږ استاسو د فائدې دپاره یو که تاسو وایئ چې دی صحیح ټایم کم دی نو دا به تاسو سبئی په نهاره خورئ یا به د ناشتې نه بعد خورئ اور یا به د کومه د غرمې روټۍ چې وي د هغې نه به نیمه ګنټه پیله خورئ. نو دا به ستاسو ته ډېر ښه فائدې را رسوي، ستاسو د ډېرو نقصاناتو نه بچ کوي او که ستاسو هډوکي کمزوري وي هغه مضبوطولو کې هم ډېر ښه کار د دې سره ستاسو که د دماغ مسله وي یا دماغ مو کمزوري وي د هغې دپاره کجوره خوړل ډېر مفید دي. او په دې درې ټیمونو کې که تاسو خورئ نو په دې کې چې کم دی دننه کاربوهایډریټ او پروټین ډېر د زیات مقدار سره موجود وي. نو د دې استعمال داسې هم تاسو کوئ شئ که چېرته ورزش کوئ واک کوئ د هغې نه 10-15 منټ پیله یا هغې نه بعد کې تاسو وخورئ نو بیا هم تاسو ته ډېره ښه فایده را رسوي. او د دې نه علاوه تاسو د چینې په ځای هم کجورې استعمال کوئ شئ، هغه داسې چې د کجوره کله وچي د هغې نه بعد به تاسو بیا یو جوسر کې د دې پوډر جوړ کړئ او د هغې نه بعد بیا تاسو د چینې په ځای استعمالوئ نو د دې نه تاسو ته هم ډېرې ښې فائدې ملاویږي. او څنګه چې تاسو ته ما وویل چې یو قسم دا کجوره ده چې هغه ستاسو دپاره نقصان دی، دا هغه داسې که تاسو لیدلی وي چې هغه د نن بهر نه چې کومه ده داسې اوبلنه اوبلنه وي او تاسو وایئ چې دا ډېره خواږه کجوره ده، خو هغې اصل وجه دا وي چې هغه د چینې کوم شربت وي په هغې کې یخې وي شپه نیمه نو د هغې نه بعد بیا راخستې وي، هغه ځکه تاسو ته خواږه لګي او هغه دننه نه سخته وي او هغه ستاسو د صحت دپاره ډېر زیات نقصان رسوي. نو خیال کوئ چې داسې کجورې اکثر تر ما استعمالوئ. والسلام.